مرگرو نہ فیسبک مانے ملٹی سوشل میڈیا مانے دیدی لگ تاریخ اور دل چے دل تے صدر کی منشرے زم دا کلچر لگا دل تے ملاوی کی خاص کر لکه د توت نه جوړیږي دا رباب د توت لرګه په دې باندې دا لګه چې وچ شي دا لږ سختي سخت نو د سخوالي د وجې د غږېدو کې خوږوالی ډېر یاره ځینې مسالې خوشته دی الرېډي او خو بس د مسالو سره مونږ عدد یو جینو تو کار سم وی گونگ لگیا گو پلو مزدوری کو دانا کونو بیا بچی سبک ہوئی